Bismillahirrahmanirrahim. Exercise 1.1. Exercise 1.1 to depend the quadratic equation पर solution की और दागे रकम method से दी पागे की कम को question number 1 की जिसोना part सीधा पर factorization method सार को वाड़ी पर question number 2 की जिसोना में question जी अगा पर completing square method सार को वाड़ी और पर question 3 की जिकम question जी कम parts दी अगा पर quadratic formula सार को वाड़ी موږ راځو د کوادریټک د فیکټرایزیشن میتھډ باندې کوم کوېسچن دي هغه اول لږ ډسکس کوو په کوېسچن نمبر 1 کې دا یو کوېسچن دی موږ سره که دا موږ وګورو دا په ظاهره موږ ته کوادریټک اکویشن نه ښکاري هغه ایکس سکویر او سکویر پکې موږ ته څه ځای نه ښکاري نو موږ دا ویلو چې کله موږ یو کوادریټک اکویشن سالو کوو نو ټول نه اول به یې موږ سټینډرډ فارم ته راوړو د هغې نه پس به بیا هغه کوم میتھډ چې هغه به اپلای کوو که موږ وګورو دی موږ سره په سټینډرډ فارم کې نه دی سټینډرډ فارم د لپاره وستو لپاره موږ څه وکړو دی به سمپلیفای کړو x په 3x ضرب وي 3x سکویر 5 minus 5 سره چې ضرب وي minus 5x او رائټ سایډ ته x او x چې ضرب وي x سکویر 6 او x چې ضرب وي minus 6x بیا x او minus 7 چې ضرب وي minus 7x او 6 minus 6 او minus 7 چې ضرب وي plus 42 بیا لیفت سایډ کې 3x سکویر خپل پځه دا x سکویر چې په رائټ سایډ دیمګه شفت کو لیفت ته دی ماینس شي minus 5x خپل پځه دا minus 6x او minus 7x plus 42 دا موږ لیفت سایډ ته شفت کوو د علامتونو به صرف چینج شي is equal to دې سایډ ته څه پاتې رائټ سایډ ته 0 پاتې به چې مزید موږ سمپلیفای کوو 3 minus 3x سکویر minus x سکویر 1x سکویر 2x سکویر به راشي او minus 5x plus 6x plus 7x نه راځي plus 8x او minus 42 خپل پځه is equal to 0 کوم ګورو دا اوس موږ سره کوادریټک اکویشن هغه سټینډرډ فارم دی اوس څه وی بره کوېسچن کې څه دي چې دی په فیکټرایزیشن میتھډ سره کوم نو موږ به په فیکټرایزیشن میتھډ باندې څه کوو سال کوو یا که مزید موږ هم وګورو کنه نو دی موږ په 2 باندې ډیوایډ کوو دا کوادریټک اکویشن دواړه سایډونه دلته کې سره شي x سکویر دا سره شي 8 چې په 2 ډیوایډ شي 4x 42 چې په 2 ډیوایډ شي 21 بر شي 0 چې په 2 ډیوایډ شي 0 تر شي اوس کې د موږ په فیکټرایزیشن میتھډ باندې سال کوو څنګه مثال کو موږ به میډل ټرم ته وګورو میډل ټرم ته څوک دی 4x دی او د ایکستریم موږ څه یو minus 21 دی بل سره x سکویر دی نو minus 21 x سکویر چې زه به minus 21 x سکویر ته راځي اوس دی 4x نه داسې دوه ټرم جوړول غواړي چې ملټیپلای کوو minus 21 x سکویر راکړي او جمع یې کوو واپس پلس 4x راشي نو هغه موږ سره دی 4x is equal to plus 7x minus 3x که دا موږ جمع کو پلس 7x او minus 3x دا موږ واپس راکړي 4x راکړي او چې ملټیپلای کو 7 multiplied by minus 3 minus 21 x into x x square نو د 4x په ځای به دا 7x minus 3x راشي دا به موږ وګورو اوس پیر جوړ کړئ یو پیر موږ سره دا شو یو پیر دا شو په دې کې x کامن دی x plus 7 پات شي او په دې کې موږ سره 3 کامن دی نو x plus minus 3 کامن به موږ واخلو څه به راشي x plus 7 راشي و دې دواړو ټرم کې څه کامن دی x plus 7 کامن دی x plus 7 تم کامن واخلو بقایا څه بچو x minus 3 دا بس ملټیپلیکیشن کې ولګو is equal to 0 د لې پروډکټ چون کې موږ 0 دی اټ مین چې یا دا x plus 7 0 دی او یا موږ سره x minus 3 0 کې x plus 7 0 شي x ویل سره شي minus 7 او که x minus 3 موږ سره 0 برابر شي x ویل سره شي 3 نو دې کوادریټک اکویشن کوم چې موږ سره په سټینډرډ فارم کې دا راغلی د دې سولوشن سیټ موږ سره برابر شو -7 او د 3 برابر شو دا موږ سره شو بل موږ سره په کوېسچن نمبر 2 کې پارت نمبر 6 کوم وګورو د هم ته په ظاهره کوادریټک اکویشن نه ښکاري نه په سټینډرډ فارم کې دی به موږ سټینډرډ فارم ته راوړو او دا غي نه پس موږ ته وایي چې په کمپلیټینګ سکویر ون سره کوم موږ کمپلیټینګ سکویر میتھډ به پرې څه کوو اپلای کوو کله چې دې ملټیپلیکیشن موږ کو x into x x square x into 3 3x minus 1 into x minus x minus 1 into plus 3 minus 3 5 into x 5x 5 into 2 10 minus 3 خپل پځه بیا ارینج کولو پر سچل وکړو x سکویر خپل پځه د 3x نه x سبټریکټ کو 2x راځي 5x دی خورو minus 5x بشي minus 3 خپل پځه او د plus 10 دی خورو minus 10 بشي او د minus 3 چې دی خورو plus 3 بشي دا 3 او 3 به ولکټي اگر هم سره شي minus 10 خپل پځه راشي 0 خپل پځه 2x او minus 5x چې موږ اپډیټ کړو هم سره شي minus 3x پر راشي او x سکویر خپل پځه دا موږ د کوادریټک اکویشن سټینډرډ فارم شو د ټول ناول کوم وګورو
موږ وایي چې کوفیشنټ به که د 1 نه علاوه نو موږ به دواړه هغې به تھرو ډیویژن وکړو حالانکې دلته 1 دی نو ډیویژن کولو ته ضرورت نشته اوس بیا سیکنډ سټپ به موږ څه موږ به کانسټنټ رایټ سایډ ته وړو نو دا -10 دی رایټ سایډ ته وړو +10 به شي بیا د دې x په کوفیشنټ کې څوک پروت دی -3 یا 3 د هاف والا سکویر یې او دواړه سایډ ته څنګه جمع کړه نو x سکویر خپل په ځای -3x خپل په ځای او د 3 هاف څوک دی موږ 3/2 د دې سکویر واخله 3/2 هول سکویر به دې سایډ ته هم جمع کوو دې سایډ ته به هم جمع کوو چې د ایکویشن موږ بیلانس پاتې شي بیا موږ دا ټرم څه کوو دا لیفټ سایډ چې دی موږ سمپلیفای کو او پرفیکټ سکویر ته موږ دی جوړ کو x سکویر خپل په ځای 3/2 هول سکویر خپل په ځای a سکویر هم شته هغه b سکویر والا ټرم پکې هم شته او -2ab والا ټرم پکې موږ وړي دلته کې -2 لګو انټو بریکټ کې د دې سکویر لاین څو پروت دی انټو د دې سکویر لاین څو پروت هغه وسره لګو کوم ګورو دا موږ ته سي ډیفرنٹ ښکاری د -3x نه او که حقیقت کې موږ ګورو دا 2 او 2 یو بل ریسیپروکل دی بل کټ کی واپس به سره راځي -3x ته واپس به راځي اوس کوم ګورو موږ سره a - b هول سکویر والا فارمولې ته دا سایډ جوړ شو نو دلته کې موږ څه x - 3/2 هول سکویر د a په ځای له څوک راغلی x او د b په ځای څوک راغلی 3/2 نو a - b په ځای به سره شي x - 3/2 هول سکویر به شي او په رایټ سایډ باندې به څه شي دا سکویر چې 3 ته ولګي 9 به جوړ شي سکویر چې 2 ته ولګي 4 به جوړ شي او د دې چې موږ سیم واخلو 4 به سیم شي 4 10s are 40 plus 9 نو 40 plus 9 divided by 4 به شي بیا چې دې موږ مزید سمپلیفای کړو د سره شي 49/4 یا 7/2 هول سکویر نو کله به چې دې به موږ راوړو موږ څه کوو دواړه سایډ ته موږ سکویر روټ هغه سکویر روټ دواړه سایډ ته واخلئ نو دا روټ او دا روټ او سکویر به وکړ کی او دا روټ او سکویر به وکړ کی او د دې روټ د وجه بدلې پلس ماینس تا شي ځکه دا مسلسل کانستنټ دلته کی دینه پس x - 3/2 + -7/2 راشي دا موږ څه چې x پر دې سر کنو دا 3/2 - 3/2 به رائټ سایډ ته شفت کو د به شي 3/2 وشي اوس موږ څه به دوه ټرمز راغله یو به شي 3/2 + 7/2 او بل راشي x = 3/2 - 7/2 کچری دا پلس والا ټرم موږ ول واخلو LCM ولا واخله 2 به LCM شي 3 + 7 هغه نازي 10/2 یا 5 او کله بل موږ سره شي 3/2 - 7/2 نو د LCM به موږ واخلو 2 3 - 7 سره زی -4 -4/2 یا -2 نو د کوادریټک ایکویشن چې کوم کمپلیټینګ سکوير موږ سال کو دا غي سولوشن سیټ موږ سره راغی 5 او -4 لاست کوم میتھډ چې کوادریټک فارمولا دا هغه موږ ډیرایو کړو په پریویس لیکچر کې د کمپلیټینګ سکوير میتھډ باندې اوس هغه کوادریټک فارمولا کې به موږ ویلیوز پټ کوو موږ به سولوشن راکې د x ویلیوز موږ راکې کله موږ ګورو دا هم موږ کوادریټک ایکویشن نه خو په جنرال فارم کې نه ټول نمبر به موږ د جنرال فارم ته راوړو کوم ګورو ډینامینیټر کې ټول نه غټه هندسه سره 24 نو تھرو به موږ په 24 ملټیپلیکیشن کو چې د فریکشن دینه ختم شي کله چې موږ ملټیپلیکیشن کو 3 او 24 به یو کټ کې غنه 8 راشي 12 او 24 به یو کټ کې 2 به راشي 24 او 24 به یو کټ کې 1 به راشي دا به شي 8x² - 2x = 1 स्टैंडर्ड फॉर्म ته راواله 8x² - 2x دا 1 چې دی خورولي ماینس بشي -1 = 0 دا موږ سټانډرډ فارم دی بیا موږ دین دا معلومه شو د x² په کوفیشنټ کې چې څوکي هغه ته a ویو او a ویلو به سره شي 8 پر شي د x کوفیشنټ کې څوکي 2b دلته کې د b ویلو سره شي -2 پر شي او ریمینینګ کم چې هغه سره شي کانستنټ c نو c ویلو موږ سره -1 راشي نو موږ ته پته چې کوادریټک فارمولا موږ سره برابر ده د -b + -b² - 4ac under the square root whole divided by 2a دغه ویلیوز موږ راوړو a b c دا په دې فارمولا کې پټ کو دا به موږ د کوادریټک ایکویشن سولوشن سیټ راکړي نو b په ځای ماینس خپل په ځای b په ځای سره شي -2 پلس ماینس د b په ځای سره شي -2 هول سکوير بشي -4 * 8 - 1 دا د a او c ویلیو لګي او 2 هول ډیوایډ بای 2 انټو a نو a په ځای 8 راشي دا چې موږ سمپلیفای کو دا +2 شي پلس ماینس خپل په ځای 2 2 دا -2 هول سکوير په ځای 4 راشي او ماینس انټو ماینس پلس بشي 4 8 32 راشي او هول ډیوایډ بای 16 راشي بیا x = 2 plus minus 36 under the root divided by 16 برشي 36 موږ سره د 6 سکوير دی x = 2 plus minus 6 whole square root divided by 16 square او root په وکړ کې مسره شي 6 برشي نو 2 plus minus 6 by 16 برشي x = either 2 plus 6 divided by 16 by answer موږ سره د x یا x = 2 minus 6 divided by 16 کچره 2 plus 6 by 16 موږ سره شي نو دن برشي 8 by 16 یا 1 او 2 ته هم ویل شو
کچېرې x ویلو موږ 2 minus 6 by 16 راشي دین به راشي minus 4 by 16 یا minus 1 over 4. نو د دې کوارډینیټ ایکویشن چې موږ راکړو په دې فارم کې